السلام علیکم ملګرو بریکینګ نیوز د علي اعظم خان چې د عمران خان پرسنل سیکریټري وږي هغه د عمران خان خلاف یو ډیر غټ بیان ورکوړی دی صرف حواله سره عمران خان ویلی دی چې صرف نا عمران خان ډیر غټه سیاسي फायदा اوچته کړي وا د پاکستان غړ غړ جنرالیس لکه حامد میر شو یا کامران شاهد شو هغه د صرف نا سحرداصی پ الکترونیک میډیا باندې غولغه کډه ایمان خان خلاف ډېر زیات بیانونو په سوشل پ الکترونیک میډیا باندې جاری شوه دي د پاکستان غړغ ډرنلس لکه حامد میر په میډیا ډېر درز غبل جوړ کړي چې اعظم خان رټن بیان ور کړی دي او هغه رټن بیان په چکم دي هغه په خپل سوشل میډیا اкаўنټس باندې هم شیر کړی دي په الکترونیکس میډیا باندې هم هغه رټن بیان د اعظم خان شو کړل شوی دي خو د هغه رټن بیان کې کومې غلطیاني دي اوب اثر هم په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم چې دا رټن بیان چې کوم دي دا جیلی دي د فیکټ او دا خبره به اوس دی ویډیو کې تاسو لا خپل ثابت شي څو پوانټس په رستا سوما خلک یدم چې د دې کې کم کم پوانټس غلط دي تاسو و خپل تهولږي چې دا سایفر اصلي مطلب سایفر نه دا اعظم خان چې کوم بیان ورکړي دا جېلی بیان دی یا اصلي بیان دی په نو پہلا خو اعظم خان حواله سره دلزوې چې اچانک اعظم خان یو ورځ د ایمان خان پرسر سکرټری چې کومه هغه لاپټه شو چې کله د ایمان خان حکومت راغورځي نو اعظم خان چې کوم دی لاپټه شو چې هغه په تناوی کم خو غائب شوه دي څنګه چې نور خلک د پیټي غېبدل دا سي اعظم خان هم غائب شو پولیس سره رابطه شی او بیا په 16 جون باندې اسلام آباد پولیس چې کوم دی ټویټ کړو چې اعظم خان گمشدګي حواله کچا تاسو علم وی نو په 15 باندې موسی رابې ته کول شي اوس ګوري اعظم خان لاپتو د ام خان لاپتو د رموده او لاپته مطلب او لاپته تایم کې گمشدګۍ دوران کې دا غي او بیان په سوشل میډیا باندې راوږي په الکترونیکس میډیا باندې او دا جنرالیسټ چېن لگاړ غړ غړ جن کامران شاهد غونته غړ جنالیسټ چې کم دي دا غ غ بیان دا د رټن پیج چې کم دي په خپل سوشل میډیا اкаўټس ټوئیټر باندې هرځه کې دا پیج چې کم دي شیر شوه دي پچی مارچ فارن سکرٹری اوس دی بیان کې ګور اصلي کله شې ودي کنه ګوري دمنه پوینت د لزدا ویم کنه پچی مارچ فارن سکرٹری اعظم خان سره رابطہ وکړي اوس چې سوک بیان لیکل کچې زه په خپل بیان لیکم نو زه به لیکم چې پچی مارچ باندې فارن سیکریٹری ماسر رابطو کا لکه زبا دان لیکم چې پچی مارچ باندې فارن سیکریٹری جنید خان سره رابطو کا نو زه دا بیان تاسو لکه دنه د معلومیږي دا, دا بیان بل چا لیکره دا اعظم خان په خپل نه د لیکله ک چې شری اعظم خان په خپل لیکونو بیا ب اعظم خان لیکل چې پچی مارچ باندې ز اعظم خان دا سټېټمنټ لیکم ز اعظم خان دا سټېټمنټ په خپل کړ ب قلم خود لیکم چې پچی مارچ باندې افارن سیکریټري ماسر رابطو کا دا څه واغ لیکلو خو دې بیان کډم بنای فکر دا لیکل شوی دا چې پچی مارچ فارن سیکریټری اعظم خان سره رابطہ وکړي یو پکې دا پوانټ ته جی بل طرف لګوري دویم پوانټ وګورئ جی عمران خان اعظم خان ته اووی چې سیفر باندې عمران خان د عوامو اټریکشن حاصل کول شي د دې ځکی پکار داسوچی اغلي کلېوی چې عمران خان ماته وی لک اعظم خان چې خپل ریټن فارم لیکلونه غو لیکلیو کنه چې عمران خان ماته وی چې په دې سایفر باندې زده عوامو اټریکشن حاصلول شي موده سایفر ما درا کو زبه عوامو لخم نو دې لیکلیږي دویم دو سینټنس ګوره عمران خان اعظم خان ته وی چې سایفر باندې عمران خان د عوامو اټریکشن حاصلول شي لکه د اځو د پکه غټه دوه مغالتي درې مغالتي اوري چې کومه غټه غلطي ده کنا غداره کله چې جا... کله چې اعظم خان په بدروز عمران خان نسایفور بارا کې تپوسو کنه عمران خان ولوي چي اغا صفر کافي چې کمدا غمانه روکښوي ده نو ديزه کې په کارو چېغه کچري اعظم خان دا ريټن پيچ کېم ده په خپل لاسونو په خپل کلمه په کلمه خود لیکلو نو غو بيلو چې پچی چې په دوه مروز باندې ما عمران خان نه تاسو کو نو عمران خان ما ته ووي چې اغا صفر کافي ما نه روکښوي ده نو نه په ريټن فارم کې لیکل شو دي چې کلا اعظم خان د عمران خان نه تاسو کو نو مطلب لکه غ ريټن اغا پيچ کله تاسو غي تحصیل خپل په تو لغي چې دا بیان چې کمدي ازم خان پخپلانه لیکله بل چا لیکله ده اوس دې کی حقیقت سره داوبیا رښتو پته لګي چې آیا دې کی صح حقیقت تیر صفر حواله سره چې پ عمران خان باندې سوم را ډیر زیات مطلب تنقیدونه کوي رچې دا دروغ دی او دا صفر نه دراغله او صفر کی مطلب چې کوم خبرې وي نو هغه دروغ خو سپته خو لګی چې صفر راغله او ازم خان اوس په میډیا باندې په نړیواله میډیا باندې هم دا خبره ډیره گردش کوي چې صفر راغله او عظم خان دا سوينا کړو مخکې دی و چې صفر نه دراغلو دایمن خان سره دروغه یو کم پیچې خان په شو کې خوله په لايف جلسه کې خوله نو هغه پیج و خالیږي نو دا تر اوسه پورې اپډیټس چې تاسو سره مې شریک کده ویډیو کتلو زیاتمره نه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج ملیک کړئ په سلام